سلامونه او نیکی هیلی دا انعکاس راډیو درنو اوریدونکو او د زرپاڼې د خپرونې خوږو مینوالو ستړي مشئ. تاسې په تیرو کې د رنګه غږونو ناول نهمه برخه راسره اوریدلې وه. اوس مو د دې ناول لسمې برخې ته هرکلی کوم. تیره برخه کې تر دې ځایه راورسېدو چې تواب ته احوال راغی چې له سپین غوږو سره د چاچ جنګېدونکي عسکر د غونډۍ او کلا د بیرته نیولو لپاره را روان دي، خو عسکر تر غونډۍ ور ونه رسېدل. په زرګونو کلیوال په خپله وروتل. د خلکو له سیل سره جګړه نه کېده. چا چې پر غاړه تور خال درلود غرونو ته وتښتېدل، نورو نیزې کېښودې. پوهېدل چې د تتارا په اصولو کې تسلیم شوي عسکر بخل کېږي. دا چې له دې وروسته څه پېښېږي په دې برخه کې سره اورو. خلک ماړه شول، جرایم خپله کم شول. چا چې به کوچنی جرم وکړ سمڅې ته به لیږل کېده، خو قتل، غلا، بې ناموسي، د نورو مقدساتو ته توهین، د غوږونو رنګونو کرکه او په خلکو کې نفاق راوستونکو یوه سزا درلوده. مرګ حتمي وه، خو د مرګ پېښې کمې وې. حشرې به یوازې دغه خلکو د جسدونو د سوځېدلو لپاره ټولېدې چې په طبیعي مرګ به مړول. د تواب تر واک لاندې سیمه کراره وه. غوږونه د قضاوت وړ نه ګڼل، له ثوابه وتلي ول. خلک د کراري په ارزښت پوهېدلي وه. د کلا د ساتونکو مشر سپین غوږی وه، ټولو یې خبره منله. د هر دین مشرانو به یوازې د سولې خبرې کولې، ویلې چې پر خدایانو هر رنګ غوږونه ګران دي، له یو بل سره مرسته، لاسنیوی او مهرباني خوشاله کوي، خو مجرمین او د نورو حق خوړونکي نه بخي. په لکاو خلک په اتفاق ول. سپین غوږو غونډۍ نه شوی نیولی، بیرته شاته لاړل. له نورو سیمو به سپین غوږي، تور غوږي، ژیړ غوږي، سور غوږي او نور سوداګر راتلل. ډاډه به په کلو کې ګرځېدل. د کرار ژوند خوند به یې لید. خپلو سیمو ته به یې د تتارا د عدالت کیسې وړې. خو دا کراري د تورې سیارې په یوه وړه سیمه کې وه. د سیارې شلمه برخه هم نه راتله. په نورو ځایونو کې د پخا غوندې ظلمونه کېدل. د غوږونو خبرې تودې وې، بل رنګه غوږې نه شوی زغملی. غوږونه لاله ثواب سره تړلي ول. تواب ته دا خبرې ورسېدې. دی ورخطا وه. په کم وخت کې ټوله سیاره نه شوی کرارولی، خو جوجو ورته وویل چې بېغمه اوسه، نور نه لښکر ته ضرورت لرې او نه هم بل ځای ته تګ. تا تهداب کېښود، امن دی راووس، عدل دی راووس، خلک دی ماړه کړل. ته اوس ټولې سیارې ته نمونه یې. ولس د کراري په خوند پوه شو. ته به نه ورځې، خلک به درته راځي. یوازې امر کوه، دوی له تا پرته بل څوک نه لري، یوازې پر تا راټولیږي. جوجو رښتیا ویل. د نورو نام نسیم اوسیدونکي ورمات شول. هره ورځ به په سلګونو سپین غوږې، تور غوږې، ژیړ غوږې، سره غوږې او نور کلا ته ورتلل. دوی د خپلو مشرانو له ظلمونو ستړي ول. تتاره یې خپل مشر ګاڼه. لاغه یې په خپلو سیمو کې انصاف او عدالت غوښت، خو تواب شرط درلود. د اصولو منل او عملي کول حتمي ول. ولس د اصولو منلو ته تیار وه. دوی هر څه په خپله لیدل. د تتاره اصولو ښه نتیجه ورکړې وه. خلک ډیر شول، په کلا کې نه ځایېدل. تواب به ډیر وخت پر دیوال ولاړ وه. د کلا د منځ او د باندې خلکو ته به یې اصول تشریح کول. یوه ورځ نه وه، کلیوال نور د نوو راغلو خلکو په خوراک پسې نه شوی رسېدی. تواب بله چاره نه درلوده. تر غونډۍ د راګرځېدلو کوټو دیوالونو ته چړې ونیول شوې. میلمنو به په یوه وار یوه کوټه خوړله. تواب به د اصولو له تشریح وروسته عمومي قیام غوښت. اول زرګونه سپین غوږې راپورته شول. تر ښاره هیڅوک ورته ونه درېدل، خو د ښار د تورو دیوالونو له سرونو نیزې وروار شوې. دوی بیرته شاته لاړل، ښار یې محاصره کړ. له تورو دیوالونو چیغې راتلې. ښاریان د خپل مشر پر ضد راپورته شوي ول. تر ښار د باندې خلکو د ښار په تورو دیوالونو ولاړو وارخطا عسکرو ته نارې وهلې. ویل یې چې له دومره ولس سره مو زور نه رسېږي. د تتارا په اصولو کې د تسلیم شوو کسانو وژل نشته. د ښار عمومي دروازه خلاصه شوه. زرګونه سپین غوږې ښار ته ورننوتل. د ښار کوڅې له ښاریانو او تسلیم شوو عسکرو ډکې وې. هغوی چې جګړه کوله ښاریانو د سپین غوږو د مشر کور ته ورټول کړي ول. لسګونه زره کسان پر سپین کور ورغلل. د باندې جګړه ونه شوه. دولس سو عسکرو نیزې کېښودې، خو د کور په منځ کې د کلیوالو سرونه ولوېدل. مشر ته نږدې کسان زړور جنګېدل. دوی ډله کلیوال پسې راواخیستل. خلک په غوسه ول. سپین کور د اشرو پر خلطو وویشت، کور اور واخیست. مشر له خپلو نږدې کسانو سره وسوځې. خبره ختمه شوه.
د قیام مشرانو د ښار د نظم د ساتلو لپاره 2000 کسان پریښودل، پاتې له ښاره وایستل. دې جګړې له دواړو خواوو 4500 کسه تلفات درلودل. ډېره برخه کلیوال ول، خو نورو خلکو ته توان نه و وروښتی. خلکو قسم کړی و نه غلا شوې وه، نه چاته بې عزتي وروښتې وه، نه کوم کور یا دوکان سوځېدلی وه. په ټول ښار کې یوازې د سپین کور پر ځای تورې ری پرتې وې. د تتار اصول معلوم ول. نغبت سړی هم د اصولو له ویرې جنایت نه شوی کولای. سپین غوږو ته د خاورو له غونډۍ په زرګونه ډکې خلطې ورولېږل شوې. حساب معلوم و. دا خاوره د ښار او کلو غریبانو او دغه کسانو کورنیو ته ورورسېده چې د ښار د نیولو په جګړه کې وژل شوي ول. سپین غوږې خوشحاله ول. دوی ته له ډېر وخت وروسته د غونډۍ خاوره رسېدلې وه. تور غوږې د ښار د سیل لپاره ورغلل. سپین غوږو په خپلو کورونو کې ځای ورکړ. دوی ته یې په خټینو لوښو کې له دیوالونو راجلا کړې تازه تراړې کېښودې. وخت ووت. ځینو تور غوږو په ښار کې دوکانونه ونیول، خپلې کورنۍ وروستې. تور غوږو او سپین غوږو له یو بل سره په سوله او خوشحالۍ کې ژوند کاوه. تواب د ښار د نظم د ساتلو لپاره زر نوي کسان ور ولېږل. تور غوږې او سپین غوږې ښار ته یې نوی مشر وټاکه. نوی مشر تور تیره غوږونه لرل، خو سپین غوږو ته غوږونه مهم نه ول. آن د ډېر ورپام هم نه وه. د خاورې د کلا د ساتونکو مشر سپین غوږونه لرل. څه خبره وه؟ دلته د بیا تور غوږې امنیت وساتي. وخت کم وه. تواب چټک کار کوه. د سپین غوږو سیمو ته یې نوره خاوره ورولېږله. هلته یې باید لسګونه زره نیالګي کرلي وای. د انصاف او عدالت تهداب ایښودل شوی و. تواب او لښکر ته حاجت نه وه. د تورې سیارې په ډېرو سیمو کې له ظلمه ستړي خلک په خپله راپورته کېدل. ډېر ځایونه جګړه نه ورسره کېده، ځکه زورور کمزوري شوي ول. له بسته ولس سره یې مقاومت نه شوی کولای. زیاتره ځایونه له جګړې پرته نیول کېدل. چا چې به مقاومت وکړ، ماتې یې حتمي وه. تواب به نوو نیول شوو سیمو ته خاوره ورلېږله. په لنډ وخت کې ټوله سیاره کراره شوه. اصول معلوم ول. خلکو په خپله منل. غلا، قتل، بېناموسي او نورو یوه سزا درلوده، مرګ. واړه مجرمین به زندان ته لوېدل. تواب به زیاتره وخت د کلا دیوال ته ولاړ و. ګوتې به یې په سکرو تورې وې. ټولې خبرې په ذهن کې نه پاتې کېدې. نوي اصول پر دیوالونو لیکل. د کلا لیدو ته راغلو کسان به په حیرانۍ ورته کتل. جوجو احوال ورته راوړ. په ټوله سیاره کې څه باندې 2000 پاڅون کوونکي وژل شوي ول. تواب یوه بله ماده اضافه کړه. په جګړه کې د هر وژل شوي کس کورنۍ ته به دوې ونې کرل کېدې. دا د پاڼو له نرخه خبر و. پوهېده چې دا کورنۍ به تر ډېرو د بل له احتیاج خلاصې وي. تواب به ډېر وخت په کلا کې و. نوې خبرې به ورته راتلې. هر رنګ غوږ د سیارې هرې سیمې ته آزاد لای شوای. ځینو کسانو په نورو سیمو کې کاروبار پیل کړی و. کورونه یې کرلي ول. کورنۍ یې ورغوښتې وې. د کورونو تر رسیدو پورې د سیمې خلکو ځای ورکړی و. سیمې له ویشه راوتلې وې. ټوله سیاره یو وطن و. د ټولو ګډ وطن، د ټولو ګډ کور. تواب د تورې سیارې مختلف منطقو ته خپل کسان ورولېږل. دا کسان کلو او ښارونو ته لاړل. خلکو ته یې د تواب پیغام ورورساوه. تتارا ویلي و چې خلک باید خپل نمایندګان وټاکي، داسې نمایندګان چې پر توره سیاره مین وي، خلکو ته خدمت وکړي او هر رنګ غوږونه خپل وګڼي. په مختلفو سیمو کې خلک کېناستل. خبرې وشوې. داسې کسان انتخاب کړل چې تورې سیارې ته په ګټه ول. وخت ووت. کلا ته د خلکو لخوا ټاکل شوي 100 نمایندګان راغلل. تواب حیران نو. د ځینو نمایندګانو غوږونه هغه رنګ نه درلود چې دماغ سیمې د اوسیدونکو غوږونو درلود. ژیړ غوږو تور غوږی رالېږلی وه. سپین غوږو سور غوږي ته رایه ورکړې وه. تور غوږو همدغسې نورو ته. دوی له تواب سره کېناستل. تواب خبرې کولې. اصول یې یادول. زیاتره اصول د تورې سیارې اوسیدونکو ته نوي ول، خو یو هم په خبره کې ور ونه لوېد. یوه هم اختلاف ونه ښود. د یوه هم ټنډه تر ونه شوه. دوی پر تتارا باور درلود. هره خبره یې په ثبوت رسېدلې وه. دا سړی د ټولو په خیر و. ډېر وخت د اصولو پر تشریح ووت. تواب به کله کله پر دیوال کښلو تورو لیکو ته کتل. د اصول سره جلا کړي ول. په اوله کې د لویو، متوسطو او وړو جرمونو په اړه وغږېد. آن د ماشوم دویم ځل وهلو هم سزا درلوده. ښځو خپل حقوق لرل. نجونې به نه خرڅېدې.
جبری او لخوخی پرته واده نه و. غریب له مالیه معاف ول، خوشتمنو باید مالیه ورکړې وای. څوک به نه پسې ورتلل، خپله به یې راوړه. تواب د خاورې غونډۍ هم یاده کړه. د خاورې ګټه به ټولې سیارې ته یو شان رسېدله. غریبو خلکو ته به له همدې خاورې کورونه کرل کېده، لارې به جوړېدې، د عسکرو تنخوا به ورکول کېده. غونډۍ نیمه شوې وه، خو تواب ډاډه و چې په لنډ وخت کې به خپلې پخوانۍ اندازې ته ورسېږي. د خلکو نمایندګانو ته اطمینان ورکړ چې په ټوله سیاره کې د نوو کرل شوو لکونو ونو ګټه به پر غونډۍ اچول کېږي. تواب مذهبي اصول هم تشریح کړل. هیڅ چا حق نه درلود چې د بل پر عقیده ملنډې ووهي، سپکه یې کړي، مسخره یې کړي او یا یې له عبادته راوګرځوي. سزا یې مرګ وه. دینی مشران به یوازې د مینې، ورور ګلوۍ، د یو بل د حقوقو، له یو بل سره د مرستې، وطن دوستۍ په اړه غږېدل. هر څوک د تورې سیارې هرې برخې ته تلای شوای، ملکیت یې اخیستلی شوای، ژوند او کاروبار یې کولی شوای. دوی ته تریو تندی هم زندان درلود، خلکو آزادې خبرې کولی شوای. د اصولو له مخې به خلک مشرانو ته نه ورتلل. مشران به پر کلو او ښارونو ګرځېدل، د خلکو مشکلات به یې اورېدل، په حال کې ځانده بخلو نه و. خلکو کولای شوای چې د ثبوت او شواهدو په درلودلو خپل مشر بدل کړي. ګرم مشر به بندیخانې ته لیږل کېده. ته د عسکرو په اړه هم خبرې وکړې. په عسکرو کې باید هر رنګ غوږونه موجود وای. قمندانانو به یوازې له یوه ځایه امر اخیست، د خاورو له کلانه. تواب خالونه هم یاد کړل. پر سپینو غاړو به اوس هم تور خالونه وهل کېدل، خو مانا یې فارق درلود. یوازې هغه کسان د دې لوی افتخار مستحق ول چې لس نور کسان له غربته راپورته کړي. تواب اوږدې خبرې وکړې. آن د مور او پلار احترام او ساتل هم په اصولو کې راوستي ول. دوی ته ترخی خبرې هم زندان درلود. قسم ته حاجت نه وه. خلکو په دې اصولو باور درلود. تتارا د دوی تاوان نه غوښت. اصول خلاص شول. تواب سلو کسانو ته وویل چې په خپلو منځونو کې خبرې سره وکړي. دله سلو کسانو اتلس کسه غوښتل. تواب له کلا ووت. د غونډۍ په لمنه کې پر نوو راشنو شوو نیالګیو راوګرځېد. پاڼې نوې له غوټیو راوتلې وې. جوجو ورته ویلي و چې دلته کرل شوي نیالګي نه ناغه کېږي، اول ځل اوبه ورکړه، نورې پرېږده. تواب بیرته کلا ته ورغی. سلو کسانو اتلس کسه انتخاب کړي ول. تواب پاتې دوه اتیا کسانو ته وویل چې لاړ شئ، د خاورې غونډۍ او نوې راشنه شوي نیالګي په لیدو ارزي. دی له پاتې اتلسو کسانو سره وغږېد. ویې ویل چې د توره سیاره په 15 برخو ویشلې ده، و نور کسان هم شته. تاسو هر یو به د تورې سیارې د یوې پر نفوسه سیمې مشري کوئ. تواب نوي والیان پوه کړل چې اصول تر هر څه مهم دي. دی هېڅ تېروتنه نه مني. تواب د جوجو په مرسته توره سیاره په 15 برخو ویشلې وه. غرنۍ سیمې وې، په کمو برخو نه اداره کېدله. اتلس والیان یې د خلکو له نمایندګانو وټاکل. و نورې په ذهن کې درلودل، د پیژندل ور معلوم ول. تر خپلو ځانونو توره سیاره ورباندې ګرانه وه. د دې و کسانو غوږونو یو رنګ نه درلود. په چکر تللي دوه اتیا کسان بیرته راغلل. دوی تر کلا او د خاورو تر غونډۍ نوو راشنه شوو نیالګیو ته ډېر خوشحاله ول. هر یو د خپلې سیمې نوې کرل شوي نیالګي ورسره مقایسه کول. خو یو ځوان تر ټولو ډېر احساساتي وه. ویل یې چې دا نیالګي به توره سیاره له خوارې ورځې راپورته کړي. تواب هماغه ځوان بیل کېنوه. خوراک راغی. نمایندګانو په خپلو منځو کې خبرې کولې. تواب هیڅ نه ویل، یوازې د دوی خبرې په دقت اورېدلې. ټولو هوښیار غږېدل. خبرې د سیارې د ټولو اوسیدونکو په ګټه وې، خو نظریو فرق درلود. یوه له مذهبي نفاق ډېر کرکه درلوده، بل ته د خلکو حقوق مهم ول، بل د مالیې له ټولولو خوند اخیست، بل غریبو خلکو ته د نوو کورونو کرلو خوشحاله کړي وه، بل د سزا سخته طرفداري کوله. تواب اته کسه په نښه کړل. له ډوډۍ وروسته یې له کلو هغه وکه سره وغوښتل چې د مخکې له مخکې د والیانو په صفت په ذهن کې درلودل. وروسته یې هغه اته کسان بیل کېنول چې د ډوډۍ په وخت کې په نښه کړي ول. پاتې 15 کسان یې پر 15 ټاکل شوو والیانو وویشل. هر یوه ته درې درې معاونین ورسېدل. دوی به له نوو والیانو سره په کارونو کې مرسته کوله. هرې سیمې ته به څلور کسان تلل، خو دې کسانو یو رنګ غوږونه نه درلودل. ګوښې کېنول شوو اتو کسانو ته وار ور ورسېد. دا اته کسه به په کلا کې پاتې کېدل، څلور نور به تواب ور اضافه کول. دې 12 کسانو به په ټوله سیاره کې تر ټولو ډېر واک درلود. تا
تواب هر یو ته خپل وظیفه تشریح کړه. د دوی له خبرو پوهېدلی و چې څوک په کومه برخه کې ګټوره دی. هغه چې تر نورو ډیرو ونو ته خوشحاله او د ټولې سیارې د ونو د ساتلو حاصلاتو راټولولو مسؤلیت ور وسپارل شو. له مذهبي نفاقه کرکه کوونکي ته وویل شول چې وظیفه به یې د مذهبي چارو نظم او کنټرول وي. هغه ته چې مالیه مهمه ښکارېدله د مالیې د راټولولو وظیفه ورکړل شوه د سختې سزا طرفدار ته. پنځه ویشت والیان او د دوی معاونین به په کال کې دوه ځله کلا ته ورتلل. دوی به په کلا کې ناستو دولسو مشرانو ته د ترسره شوو کارونو او راتلونکو پلانونو راپور ورکوه. تواب سل کسه د سیارې پنځه ویشتو برخو ته ورولېږل. تواب له ډېرې مودې وروسته کلي ته لاړ. خلک مخې ته ورته ورغلل. له ډېرې خوشحالۍ یې ژړل. دی بوډۍ ته ورغی. هغې په غېږ کې ونیو. اوښکې تویې کړې. تواب د بوډۍ پر ورانه سر کېښود. د سیارې په اړه ورته وغږېد. سوله وه. خلکو یو بل سره نه خوړل. په مینه یې ژوند کاوه. په کلو او ښارونو کې یو رنګ غږونه نه اوسېدل. ګډ ول. غریبانو ته نوي کورونه کرل شوي ول. تجاران پر کلو ګرځېدل. پاڼې او کربوړي اخیستل. خلکو ترې خاطرې نه یادولې. په یادېدو یې له یو بله شرمېدل. بوډۍ له کلي د څو کډو د تللو خبره وکړه. دوی د خپلو نیکونو مینو ته ورغلي ول. دا ځمکې د جګړو په پیل کې نورو غصب کړې وې. خو اوس یې خپل احوال پسې رالیږلی و چې راشئ. یوه سلام دا و چې پخواني غصب شوي کورونه، دوکانونه، ونې او نور ملکیتونه به بیرته د هغوی لمسیانو ته ورسپارل کیږي. زور ته حاجت نه و. آن نیزې ورکې شوې. خلکو په خپله اصول منل. په اصولو کې ژوند و، عزت و، د یو بل درناوی و. تواب له کوره ووت. په ډبرو کې لیکه ګڼ ژېړ غوږې روان ول. هر یو غټه خلطه پر شا کړې وه. ناسکار و، نه نیزه او نه زور، خو اصول ول. شتمنو به خپله مالیه په خپله د خاورې غونډۍ ته ورلېږله. تواب د غنمرنګې نجلۍ د کور مخې ته ودرېد. دروازه او کړکۍ پورې وې. تواب یوه وړه نجلۍ تر مټ ونیوله. هغې ورته وویل چې غنمرنګ نجلۍ ډېره د باندې نه راوځي، تل په کوټه کې وي او ژاړي. که پر دیوال غوږ کېږدې اوس به یې هم د ژړا غږ واورې. تواب غره ته وخود. کېناست. لاندې د غره لمنو ته یې وکتل. د پخا غوندې یوازې تورې مړې بې حرکته ډبرې نه وې. د غره لمنې ژوندۍ شوې وې. بعد د زرګونو نیالګیو سپړل شوې سرې او خړې پاڼې ښورولې. دی بیرته لاندې ښکته شو. یو سرغوږی سړی په مخه ورغی. ژړلې یې. تواب ودراوه. سړي سرې سترګې برواړولې. په څېره کې کوم بدلون رانغی. تواب یې نه پېژنده. تواب د ژړا علت ترې وپوښت. سړي وویل چې غوسه راغله. خپلې ښځې ته مې څپېړه ورکړه. اوس مڅې ته روان یم. زه باید خپله سزا ووینم. سړی روان شو. ژړل یې. پښیمانه وه. خپله ښځه ورباندې ګرانه وه. د تواب زړه ورباندې وسوځېد. خو سړی سمڅې ته له ورتګه راونه ګرځاوه. اصول ماتېدل. نورو ته لاره جوړېده. دې سړی باید یو څه وخت په بندیخانه کې تیر کړی وای. تواب له کلي ووت. مخکې لاړ. پر ډبره ناست بوډا دوو ولاړو ماشومانو ته غږېده. ویل چې نوو کرل شوو نیالګیو ته نږدې لوبې مه کوئ. دا نیالګي به ډېر ژر په غټو ونو بدل شي. پاڼې به یې خرڅې شي. ګټه به یې بیرته موږ ته راشي. جوجو تواب ته ویلي و چې په خلکو کې هغه وخت د وطن د ساتلو احساس پیاوړی کیږي چې له وطنه خپله برخه ګټه ورورسېږي. د تورې سیارې اوسېدونکو ته به وس د خاورې له غونډۍ او کرل شوو ونو ګټه ورتله. همدې ګټې په دوی کې د وطن د ساتلو احساس پیاوړی کړی و. توره سیاره د هر یو ملکیت وه. تواب کلا ته لاړ. جوجو ورته وویل چې وخت کم دی. له تورې سیارې تک ته تیاری نیسه. د څلور نوي کسان راوغوښتل. په دوی کې غنمرنګ نجلۍ هم وه. تواب هیڅ ونه ویل. له دوی سره یوې کوټې ته ننووت. نوي راغلي کسان یې اتو پخوانیو انتخاب شوو کسانو ته ور وپېژندل. ویې ویل چې تاسو دولسو کسانو ته د ټولې سیارې مسؤلیت در په غاړه دی. نارینهو غنمرنګې نجلۍ ته کتل. نجلۍ تواب ته. د نارینهو خولې ځکه خلاصې وې چې په لومړي ځل په توره سیاره کې یوې ښځې ته واک ورکړل شوی و. هغه هم دومره لوی واک. خو نجلۍ دې ته حیرانه وه چې تتاره څوک دی. دې ته یې ولې دومره لویه وظیفه ورکړه؟ آیا اوس هم ورباندې ګرانه ده؟ یوه هم څه ونه ویل. تواب د باندې ووت. کلا یې هم پرېښوده. لاندې و نیالګي ته کېناست. د نیالګي یو رنګه سرې پاڼې لویشت ته نږدې وې. غنمرنګ نجلۍ تر څنګ کېناسته. تواب ور ونه کتل. د نجلۍ ژړغونی غږ راغی. ما ته دې ولې دومره ډېر واک راکړ؟ تواب یوه سره پاڼه په ګوتو کې وسولوله. پا
پسته وه، لا یې د چرم خاصیت نه واخیستی. نجلۍ وویل: زه در باندې ګرانه یم. تواب غلی و. نجلۍ وویل: نو ولې د یوې غریبې نجلۍ ته دومره واک ورکړ؟ تواب رو وویل: هوښیاره یې ځکه، خو نیستي نه وه. ولې زه؟ هوښیاران خو کم نه دي. اول نه پوهېدم چې کلا ته دې ولې راوغوښتم، خو نوې وظیفې حیرانه کړه. تواب رو وویل: ژمنه راسره وکړه، ته به د دې سیارې ښځو ته پام کوې، ظلم ته به یې نه پرېږدې، حقوق به یې ورکوې. نجلۍ په حیرانۍ ورته کتل. تواب وویل: ته هوښیاره یې، باور در باندې لرم. نجلۍ غریب واخیسته. انا، که هوښیاره وای زړه به دې نه رانه تورېده. زړه مې نه دی تور، که تور وای نه به یې راغوښتې. خو ما ولې دې تا د چینې پر غاړه له هغې نجلۍ مچه واخیسته؟ تواب په غریب کې وخندل. تا هم هغه ځوان ښکل کړ. نجلۍ په ژړا کې وویل: خو ما هغه ځوان نه پېژنده، ستا بې تفاوتۍ خوړلم، زړه مې درد کاوه، ستا له قصده مې مچه ترې واخیسته، پوهېدم چې راته ګورې. تواب وویل: ما هم هغه نجلۍ اول ځل لیده. نو ولې دې مچه وکړه؟ د تواب سر وزړېد. له ما دې بل رنګه زړه نه تورېده. نجلۍ وژړل: ما له تا سره واده نه شو کولی. او ولې؟ نشم درته ویلی. دواړو ژړل. ښه شیبه ووته. تواب د نجلۍ سر پر خپله اوږه ولګاوه. ورو یې وویل: په خپلو کارونو کې صادق اوسه، ته ډېر اختیار لرې، هیڅوک د اصولو ماتولو ته مه پرېږده. نجلۍ په ژړا کې وخندل: ته به راسره یې؟ که مې په کارونو کې ستونزه وه پوه به مې کړې. انا، زه نور نه یم. د نجلۍ ژړا غلې شوه. د تواب له اوږې سر پورته کړ. له اوښکو ډکې غټې تکې تورې سترګې رډې راختلې وې. تواب وویل: زه دلته نشم پاتې کېدلی، باید لاړ شم. چیرې؟ نشم درته ویلی. دا زرپاڼې د خپرونې ډېرو قدرمنو مینوالو، دا رنګه غوږونه ناول لسمه برخه مو همدومره وه چې ما واحدالله مان د خپل تخنیکي همکار جمیل وصال په ملتیا درته وړاندې کړه. تر بیا او بلې برخې، د الله په امان.